خبره دا ده چې د جهاد د تا د اسلام لپاره نه و، دا استخباراتي جګړه وله اولې ورځې، او اوس ځکه معلومه شوه چې که د اسلام لپاره وایي تا به اوس هم دوام سي ورکولی. داسې ته اوس متوقف یې، ته وایې چې نو بس د غوره مې بس ده، دغه پخپله دا معنا لري چې د اسلام لپاره جګړه نه وه. اوس څه شی بدل شول؟ اوس تا قدرت ترلاسه کړو، نو دا جګړه ستا د قدرت لپاره وه، د اسلام لپاره نه وه. ته جنګول کېدې، ته جنګېدې نه، ته د نورو د اهدافو لپاره په افغانستان کې جنګول کېدې او افغانستان در باندې تباه او برباد شول. خو دا خبره غلطه ده چې ته د خدای لپاره جنګېدې. دومره دې دا خبره غلطه ده چې ته وایې چې زه له تا سره نه جنګېدم، له امریکایانو سره جنګېدم. تا په د تېر 20 کاله کې موږ د سرتېرو جنازې نه پرېښودې، یعنې له مسلمانانو سره دې د کفارو معامله کوله. جنازه چې ده د مسلمان جنازه څوک نه شي منع کولی. په جنګ کې امکان لري ته په حقه یې، کېدای شي د حق قتل د مسلمان د په حقه کړی، لیکن چې کله د مړ کو په جنازه دې کار نشته، او چې کله فرار سو په کور او په دارایي دې کار نشته. تا په دا تېر 20 کاله کې د افغانانو جنازې تحریم کړي وې. دا اوس هم ته صحیح، دا اوس دې تا دغه خبرې دا دلته کوې، دغه اخلاق تا په افغانستان کې درلودی، بیا به هم در سره منلې وه. لیکن دا اوس په افغانستان کې ته یو سړی چې په هوایي ډګر کته شي، بیا که یې په کندهار کې کور که یې په غزني کې کور، په ټوله لار به یې په سر باندې څادر راغوړولی، څوک مې ونه پېژني. په لسګونو داسې انسانانو چې له دې ځایه ولاړل، دغسې خوشباورۍ کې ولاړل، ووژل شول په افغانستان کې. ښه مثال یې محمودشاه حبیبي ده. له محمودشاه حبیبي سره زه وغږېدم، زه ورسره وغږېدم. ما دغه رقم استدلال له ما سره کوه، وایي افغانستان د موږ وطن ده او دغه حکومتونه به بدلېږي را بدلېږي، او زه د افغانستان یو قدر یم، د افغانستان لپاره مصرف را باندې شوی ده. هغه په ایویشن کې په افغانستان کې نایابه قدر و، یعنې په ایویشن کې موږ په افغانستان کې د هغه په لیول باندې بل سړی نه درلود. د یو عرب په خاطر باندې چې هغه عرب هم د تا مشرانو په امریکایانو خرڅ کړی و. بله ورځ خلیلزاد وویل چې ظواهري طالبانو په موږ خرڅ کړی ده، ښکاره یې وویل. د هغه عرب په بهانه د بیا محمودشاه حبیبي ورک کړ، او د هغه واړه عیالونه، زړه مور او زوړ پلار په دا ټولو دروازو وګرځېدل. هغه ته د ژوندي او د مړي ادرس لا ورنه کړ. زه خو د دښمن یم او اعلان مې هم کړی ده، او 20 کاله مې ستاسې په مقابل کې دښمني هم کړې ده. هغه سړي هغه خو د دوستۍ په نیت راغلی و. ورسه دغوره خو حق کېږي، که مجرم هم و، دا حق خو دې کېږي د هغه سړي او د کورنۍ ته ورته ووایي چې ژوندی دی که مړ دی. دغه حال ته ولې نه شي ورکولی؟ یعنې دا اوس چې په تاسو کې دغه اوس چې تا کومې خبرې وکړې، د دې زرمه برخه انسانیت ته پکې وای، بیا هم کېدای شي افغانان در باندې ملامت وای، په یو نه یو اعتبار باندې به در باندې ملامت وای. ستا خبره به صحیح وای، د دوی به غلطه وای. موږ ستا ومنو که تا د امیر ومنو. د تا امیر د علماو غونډه وه، که شورا وه، که هر شی چې بولې لویه جرګه وه، په هغه کې واضح اعلان وکړ چې د جمهوریت خلکو ته معاف وکړي ده، نور د عزت نه راڅخه غواړي. دا د ده الفاظ دي، عفو مو ورته کړې ده، او نور د یو سړی چې له یو چا سره سوله کوي، هغه بیا دغه رقم هغه ته بیا عفو کوي. دغه خبره په موږ کې چا ثابته کړې چې مجرم ته وي او که زه وم؟ البته چې کله زه ورته کښېنو چا ثابته کړې؟ ما ته خو معلومه ده تا له ایرامنډۍ له باروتو ډکې مازداوې راوستې، د موږ په غزني کې، د موږ په کندهار کې، د موږ په پکتیا کې د خلک د والیبال په میدانونو کې شهیدانول. عفو به هم بیا ته راته کوې؟ خبره دا ده چې دومره خوش اخلاقي کوې، یو وارې ورځه هلته په کابل کې د له مشرانو سره مشوره کوه، ورته ووایه اجازه مو ده چې زه داسې خوش اخلاقي وکړم که مو نه ده اجازه. دلته خو د دې چا تر ګریوانه لاس نه وررسېږي، چې لاس یې وررسېدی د دغه یې وویني، د ولاکه ځمکې ته پرې ایښې وای، چې دومره ګستاخي یې کړې وای، لکه دا اوس چې تا ته لګیا دي په تا باندې. په اسلامي امارت به اعتراض کوې، دی به درته ناست وي. په امیر المؤمنین به اعتراض کوې، دی به درته ناست وي. دلته له ما سره کلیپ د له ځانه یو خدای جوړ کړی ده، خدای یې ځان اعلان کړی ده، ښکاره وایي بلا استثنا، بغیر له استثنا وایي د ما حکم د خدای حکم ده. که د ضرورت د کلیپ به زه درته پلی کړم، دا اوس به درته پلی کړم. وایي زما حکم چې ده دا د خدای حکم ده، ځکه چې خدای درته ویلي چې د امیر حکم به منې، نو په لحاظه د ما حکم منل او د خدای حکم منل یوه معنا لري. هغه له ځانه خدای جوړ کړی ده، په خدای باندې څوک اعتراض وکړي جزا یې څه شی وي؟